د دوهم کال لمړی سمستر درنو محصلینو السلام علیکم. زمونږ استاد سن درس د ډیفیکیشن ریفلیکس یا د تغوت عکسه. ډیفیکیشن معمولا د یو شمیر ریفلیکسونو په واسطه منځته راځي کوم چې د ډیفیکیشن ریفلیکس په نوم یادیږي. د دغه ریفلیکسز د جملې څخه یو هم انټرنسک ډیفیکیشن ریفلیکس دی چې په دې ډول تشریح کیږي. کله چې سټول دغه ریکټم ته راشي نو داخل شي د ریکټم جدار پراخوالی ډیسټنشن کوي توسل کوي د ده له کبله افرنټ سیګنل منځ ته راځي او په مینټریک پلیکسس کې خپریږي. چې په دې وخت کې په خپله په ډسینډنګ کولون سیګمایټ کولون او ریکټم کې پریسټالټیک موومنټ منځ ته راځي او سټول ته د انس په لور فشار ورکوي. کله چې پریسټالټیک ویوز مقعد یا انس ته ورسیږي داخلي یا انټرنل انل سپنکټر د یو شمیر انهبیټډ کوونکو سیالو په واسطه کوم چې د مینټریک پلیکسس څخه منشا اخلي انهبیټ کیږي. که چیرې په دغه وخت کې ایکسټرنل انل سپنکټر ته په ارادي ډول ریلکسیشن ورکړ شي نو د ډیفیکیشن فیل واقع کیږي. خپله انټرنسک ډیفیکیشن ریفلیکس په یوازینۍ توګه یو ضعیف ریفلیکس دی مگر د دې لپاره چې ډیفیکیشن کې تولید کې مؤثر واقع شي باید د یو ډیفیکیشن د یو بل ریفلیکس په واسطه چې پاراسمپیتیک ډیفیکیشن ریفلیکس نومیږي او د سپاینل کارډ د سکرل الیاف په بر کې نیسي تقویه شي. کله چې افرنټ سیګنلز یا افرنټ نرف فایبر ته سیده ګوري دا په ریکټم کې تنبی شي عصبي سیاله تاسې ګوري دلته چې تنبی شو عصبي سیاله راوړي سپاینل کارډ او دلته په ریفلیکسیو ډول بیرته نازله سیاله زی دی وخت کې ډیسینډنګ کولون ته ریکټم تا او سیگمایټ دې زین تر راځي. د پارا سمپاتیک عصبي الیافو په واسطه پلویک نرف د لارې دې برخو ته د سیالې انتقالیږي. دغه پارا سمپاتیک عصبي سیالې یا پریسټالټیک ویف تشدید کوونکې یا شدید کوونکې دغه پریسټالټیک ویف تشدید کوونکې وي او شدید کوي. همدارنګه دغه انس ته داخلي مسرې ته استرخا یا ریلکسیشن ورکوي او انټرنسک ډیفیکیشن ریفلیکس د ضعیف او غیر مؤثر حرکت څخه په قوي توګه تشدید کوي. کله کله کولی شي چې د غټو کولمو تخلیه ته په یوه حرکت د سپلینیک انګل یا فلیکزور پورې څخه تر دینه نیولې تر انس پورې ترسره کړي. همدارنګه سپاینل کارډ ته داخل شوي افرنټ سیالې ځینې نور حوادث لکه د سا اخیستل د ګلوتس تړل کیدل او د بطنی عضلاتو تقلص هم رامنځته کوي چې د کولون غایتي محتوي ته ښکته خواته حرکت وکړي او په عین وخت کې د اوسلې ځمکه ښکته خواته پراخوالی پیدا کوي او د غایتي موادو د مقعد د رنګ څخه د خارجېدو یا ایواجنیټ کیدو سبب ګرځي. همدارنګه سربیره د تغوت د عکساتو څخه چې دونو حوادثو رامنځته کیږي منځته راتل هم د تغوت نه وړاندې ضروري ځکه د داخلي مؤثرې یا سفنکټر ریلکزیشن او مقعد خواته د سټول یا غایتی موادو حرکت د
په نورمال ډول د خارجي معاصرې د یو فوري قوي تقلص سبب ګرځي چې د لږ وخت لپاره د ډیفیکیشن څخه مخنیوی کوي. پرته د کوچنیو ماشومانو او دماغي تشویش لرونکو اشخاصو په نورو افرادو کې د خارجي معاصرې کنټرول ارادي وي چې یا د هغې تقلص نه کیږي او تغد وقع کیږي او یا نور هم متقلص کیږي او د تغود یا ډیفیکیشن مخه نیسي. که چیرې خارجي معاصره یا سفنکتر متقلص وساتل شي د ډیفیکیشن ریفلیکس د څو دقو څخه وروسته له منځه ځي او د څو ساعتونو لپاره یا تر هغه وخته پورې چې کافي مقدار سټول ریکټم ته داخل شي له منځه ځي. مګر کله چې شخص د تغوت لپاره مناسب وخت او ځای پیدا کړي نو د ډیفیکیشن ریفلیکس ځینې وخت د یو ژور ساه د اخیستلو په واسطه هم تنوي کیدای شي چې د دیافرام د ښکته خواته حرکت ورکوي او د ګیډې عضلات تقلص کوي تر څو د بطن فشار زیات شي. په دې توګه غایتي محتوي ریکټم ته داخل او نوي ریفلیکسز رامنځته کوي. هغه ریفلیکسز چې په دې توګه منځته راځي نسبت هغه ریفلیکسز ده چې په طبیعي ډول یا نیچرل ډول ایجادیږي مؤثر نه وي، افیکټیو نه وي. هغه خلک چې نیچرل ریفلیکسز انهبیټ کوي یا منع کوي یا نهي کوي اکثرا په دوامداره او شدید کانسټیپیشن یا قبضیت اخته کیږي. د کولمو په حرکي فعالیت باندې د نورو اټونومیکو اکسو اخیسي د ډوډینو کولیک ګاسټرو ایلیل انټیرو ګاسټرک او ډیفیکیشن ریفلیکس نه پرته چې مخکې موږ د دوی څخه باز وکړو یو شمېر نور نرف ریفلیکسز هم موجود دي چې د دوی د یو حسي سیګنال په ډول د فقراتو ته نږدې سمپتیتیک ګنګلیون یا سپینل کارډ ته انتقال او وروسته د سمپتیک عصبي سیستم د لارې کولون ته رسیږي. دوی ټول ګسټرو انټسټینل فعالیت انهبیټ یا منع کوي یا نهي کوي حتی کله کله د غذایي موادو حرکت په کولمو کې په مکمله توګه توقف کوي یا متوقف کوي. په دې جمله کې ځینې ریفلیکس شامل دي چې دا تاسو ته یو ځل تشریح کوم چې دا ریفلیکس کمی اول انټسټینو انټسټینل ریفلیکس یا کولمو ته د کولمو ریفلیکس هغه وخت منځته راځي چې کله د کولمو یوه برخه توسو وکړي یعنی پراخه شي. دا منځته راځي چې د کولمو مخاطي غشا تخریش شي یا پراخ شي چې په پایله کې د کولمو د نورو برخو فعالیت متوقف کیږي او خپله تخریش شوې یا متوسعه شوې یا ډیسټنټیډ شوې برخه کې په لوکل ډول د کولمو فعالیت زیاتیږي تر څو چې تخریش کوونکي مواد د کولمو د تخریش برخې څخه لرې شي. بل پریتونو انټسټینل ریفلیکس دی یعنی پریتون څخه کولمو ته ریفلیکس دی چې دا د پریتونیم د تخریش له کبله منځته راځي چې په دې وخت کې د کولمو د فلج یا پیرالایزس سبب کیږي چې خصوصا دا د پریتونایټس په ناروغانو کې منځته راځي. دریم ویزیکو انټسټینل ریفلیکس یا رینو انټسټینل ریفلیکس په دې ترتیب دی چې پښتورګو او یا د مثانې د تخریش له کبله منځته راځي او د کولمو فعالیت نهي یا انهبیټ یا منع کوي.
بل چې د سوماتو انټستینل ریفلیکس دی دا هغه وخت منځ ته راځي چې کله د بطن یا ګیډې پوستکی تخریش شي د نوموړي ریفلیکس په واسطه د کولمو د نورو برخو فعالیتونه انهبیټ کیږي او منع کیږي دا زمونږ استاسې د حرکاتو د برخې فصل انشاءالله بل لیکچر به زمونږ استاسې افرازی دندو باندې منظم شو د دې کې چې تاسې زده کړې وي کامیاب او بریالي اوسئ مننه.